له یوې خوا که د هیواد د خپلواکۍ ورځې ته د ګوتو په شمېر ورځې پاتې دي، له بلې خوا ورته په جلال آباد او ولسوالیو کې ګړندی تیاری روان دی. د پچیر اګام ولسوالۍ مسؤلین وایي د تیرو کلونو په نسبت یې سږکال د هیواد د خپلواکۍ ورځې د ښې لمانځنې لپاره ځانګړی تیاری نیولی دی. د یادې ولسوالۍ ولسوال وایي د دې ولسوالۍ اوسېدونکو له څو کلونو راهیسې د جګړو له امله نشي کولی دغه ورځ ولمانځي، خو سږکال چې امنیتي حالت ښه شوی د خپلواکۍ ورځ به په ښه شان سره ولمانځي. خلک ډېر زیات خوشحاله دي او د خوشحالۍ احساس کوي، ځکه چې تېرو وختونو کې د بشیر اګام ولسوالۍ کې دغه جشن د ازادۍ ورځ نه لمانځل کېده، ځکه چې دلته ناامني وه. اوس په ګوټ ګوټ کې بیرغونه او عکسونه او خلک خوشحالۍ ولسوالۍ سره دغه ورځ په خوشحالۍ سره لمانځي. خلک ډېر خوشحاله دي. حصارک ولسوالۍ چې د ننګرهار له لرې پرتو یو له ناامنه ولسوالیو څخه شمیرل کېږي، د یادې ولسوالۍ ولسوال په خبره د هیواد د خپلواکۍ ورځې ته یې لا د وړاندې تیاری نیولې او هم د کلکو امنیتي تدابیرو خبر ورکوي. د دې ورځې دپاره ټولو ارګانونو خپله تیاري کړې ده. انشاءالله تعالی چې زه ټولو لسونو قومونو ته زه پوره ډاډ ورکوم انشاءالله تعالی چې دا ورځ د خیر ورځ ده، په خیر به انشاءالله سرته رسېږي، څه مشکل به پکې نه وي. او زما په ټوله منطقه باندې هلته په ټولو پوستو په کلیو باندې ټولو باندې هم دغه ملي بیرغونه هم د نن ورځې دي او نن خو دومره دي چې نوي کړي هم دي. کامه کې بیا د یادې ولسوالۍ مسؤلین وایي د خپلواکۍ ورځې د ښې لمانځنې لپاره په سړکونو، کلو او بانډو کې د غازي امان الله خان تصویرونه او ملي بیرغونه ځړولي دي. باور وکړئ چې په کامه کې داسې دوکان، داسې غرفه، داسې یو څوک نشته چې هغې دغه ملي بیرغ نه ورده کړی په خپل دوکان یا په خپل کور باندې یا په خپله غرفه باندې یا په خپل موټر باندې. د هیواد خپلواکۍ ته په داسې حال کې تیاری روانې دي چې خلک په ارامه فضا کې د داسې ملي ورځو د لمانځنې ارمان کوي او په هیواد کې د تلپاتې سولې تږي دي.